په 15 جون سن 2015 باندې دا غي باندې په پیښور یونیورسيټي کې په فیسونو کې 10% په دې باندې 20% او 40% اضافه شوی ده. ګل شیرخان مې نوم دی، د پیښور یونیورسيټي د جیولوجي څانګې طالب علم یم، او په یونیورسيټي کې د جوړ شوي متحده طلبه محاذ جنرال سیکرټري ما. اولنی مطالبه په فیسونو کې 10% چې کوم غاصبانه اضافه ده، ظالمانه اضافه ده، د دې خلاف موږ راوتی یو. دویم زموږ د هاسټلو مسلې دي، دریم زموږ تر ترانسپورت مسلې دي. په یونیورسيټي کې سټوډنټان په 15 او په 20 سمستر کې ډراپ اوټ کیږي، د دې خلاف موږ راوتی یو. موږ د حکومت نه مطالبه کوو چې پیښور یونیورسيټي په مالی کرایسس کې ده، فاینانشل کرایسس دی، د 300 کروڑ نه ډیفیسټ بجټ پېښ کیږي. تاسو د پیښور یونیورسيټي د انډومنت فند اعلان وکړي. ریشنا فیروز دی، زه د ایجوکیشن ډپارټمنټ پېښور یونیورسيټي نه سبق تعلیم حاصلوم. ما په خپل کلاس کې دوه جینه کیانی او یو درې الکان چې کوم دي، هغه د فیسونو د وجې او د پیسو د وجې خپل تعلیم په منځ کې پریښی دی. او وتلې مطلب 7 سمستر کې، 7 سمستر خو لکه اخري دوه یو سمستر پاتې په دې لیول چې راشي او بیا پریږدي د فیسونو د وجې، نو دا ډېره د شرم خبره ده زموږ دپاره او د حکومت دپاره، د یونیورسيټیانو د مشرانو دپاره. دارا دارا وطلی دی، برا را تازه حکومت زایونه